د لیزر په سپیڅلي نامه باندې سلام وخت په خیر او ستړي مشي د سیسینې مکملې برنامې ته ښه راغلاست. زه عادل سادات یم او تاسې د ټیکجیني یوټیوب چینل تعقیبوئ. په تیر درسونو کې موږ نو تاسې د STP په 2 کټس BPDU ګارډز BPDU فلټر پورټ پاس او همدارس په تیر ورځ کې موږ نو تاسې د روټ ګارډ په اړه غږېدلي وو. اوس راځو په ډېره مهمه موضوع باندې غږېږو چې هغه عبارت دی له لوپ ګارډ. آیا مخکې له دې نه چې دغه ویډیو یا دغه لیکچر ته کې وایي په روټ ګارډ باندې په لوپ ګارډ باندې پوهېږي او یا نه هغه ملګري چې بیخي لوپ ګارډ له دې نه مخکې لوستی نه وي نو ډېر په ښه او ساده شکل مې ستاسې لپاره دا تشریح کړی دی او همداراز هغه ورونه چې لوپ ګارډ یې لږ ذره هم مخکې ورسره بلد واوسي هغوی به نور هم په دې کې مخکې لاړ شي او پوه به شي او د هغوی څومره ستونزې او مشکلات دي هغه به حل شي. اوس راځو لوپ ګارډ په هکله غږېږو. لوپ ګارډ پرابلم مخکې له دې نه چې موږ تاسې د لوپ ګارډ په اپریشن باندې مخکې لاړ شو د لوپ ګارډ په هکله پوره تشریح درکړو نو لومړی مهمه دا ده چې د یو مسلې چې په نیټورک کې یو مسله یوه ستونزه رامنځته کېږي یوه پیښه کېږي د هغې د دغې ستونزې تشخیص باید موږ وکړو چې دغه پیښه څنګه رامنځته شوې ده او په کوم دلیل رامنځته شوې ده څنګه کولی شو چې دغه ستونزه حل کړو په کومه لاره باندې. نو راځو د لوپ ګارډ په پرابلم باندې دلته تاسې وګورئ لیکلي دي د BPDUs روټ برج نه پیل کېږي او د ډیزیګنیټډ پورټ له لارې مخ ته لیږل کېږي. دا د مې تاسو ته مخکې هم لوستلي ده چې BPDUs سینډ کېدل یا ټرانسمیشن اف د BPDUs د تشې نه سینډ کېږي د روټ برج نه. لکه دلته چې څنګه تاسې سویچ ون وینئ دا موږ سره روټ برج دی نو عموما به BPDUs نورو سویچونو ته له دې طرف نه څنګه کېږي لیږل کېږي لکه څنګه چې دلته تاسو وینئ دا په 2 سیکنډه کې یو بل د BPDU څنګه کېږي لیږي. ولې ځکه چې سویچ 3 په ګیګا ایترنیټ 0/1 پورټ کې نن ډیزیګنیټډ دی او دا به بلاکینګ حالات کې دی ځکه چې د له سویچ 1 نه لوړ رتبه BPDUs ترلاسه کوي. نو مطلب دلته دا دی وایي چې سویچ 3 دغه پورټ چې کوم یو دی ګیګا ایترنیټ 0/1 دا موږ سره نن ډیزیګنیټډ حالات کې دی مطلب بلاکینګ حالات کې دی او دا له سویچ 1 نه لوړ رتبه یا سوپیریور BPDU څنګه کېږي ترلاسه کوي له سویچ 1 نه ځکه سویچ 1 نه ترلاسه کوي چې دا موږ سره روټ برج دی. دا چې روټ برج چې دی په مخکې لیکچرو کې مې درته ډېر ښه تشریح کړی دی. که چیرې سویچ 2 او سویچ 3 ترمنځ دغه لینک چې کوم یو دی دا یونی ډایرکشنل شي او د سویچ 2 BPDU سویچ 3 ته ونه رسیږي نو څه به پېښ شي په دې ډول باندې تاسې وګورئ د سویچ 2 BPDUs سویچ 3 ته ونه رسېده نو څه به پېښ شي. نو لومړی دلته موږ سره دغه لینک یونی ډایرکشنل شو صحیح ده. نو راځو اوس لولو چې یونی ډایرکشنل څه شی دی. سو واټ از یونی ډایرکشنل لینک؟ یونی ډایرکشنل لینک is a network link where data transmission occurs only in one direction like switch 2 can send frame to switch 3 but switch 3 can't send frame to switch 2. یونیډایرکشنل لینک موږ سره یو داسې لینک دی چې د یو طرف نه ډیټا ټرانسمیشن پکې کېږي او له بل طرف نه نه کېږي. لکه دلته د سویچ 2 او سویچ 1 ترمنځ سویچ 2 او سویچ 3 ترمنځ وبخښئ تاسې وګورئ چې دې کې د یو طرف نه موږ سره دغه ډیټا ټرانسمیشن کېږي خو له بل طرف نه ټرانسمیشن څنګه کېږي نه کېږي. نو دې ته څه وایي یونیډایرکشنل لینک وایي چې دغه یونیډایرکشنل سټیټس شاید د فزیکل آیسو له لارې سای دغه لینک څنګه شي برکن شي زخمی شي یا غوت شي نو دغلته دغه آیسو دغه ستونزه رامنځته کېږي. کله چې مکس ایچ ټایمر وخت پای ته ورسیږي نو دغه د سویچ 3 ګیګا په ایترنیټ 0/1 کوم پورټ چې دی ډیزیګنیټډ پورټ شي او د BPDUs لیګل به پیل کړي. هدف څه دی دغلته دغه لینک ګیګا ایترنیټ 0/1 طرف ته کوم لینک چې دی دا موږ سره ډاون شو مطلب یونی ډایرکشنل حالت لاړ. په دې وخت کې دغه د سویچ 3 ځان سره دغه مکس خپل مکس ایچ ټایمر د مکس ایچ ټایمر څه شی دی مخکې مې تاسو ته په دې هکله یادونه کړې ده 20 سکنډه انتظار کوي تر څو بیرته دغه لینک جوړ شي صحیح ده.
شل سکند انتظار کوي که چیرته دغه شل سکند راشي 19 ولس بل اخر صفر لاړ شي خو بیا هم څنګه شي جوړ نشي نو دا موږ سره په نن ډیزیګنیټډ حالت کې ده نو دغه بل اخر څه شي لزی ډیزیګنیټډ حالت لزی صحیح ده ډیزیګنیټډ حالت لاړ شي او خپل بي پی ډي یو سویچ 2 ته لګیل کیږي کوم فکر وی اوس دواړه طرف دا د سویچ 2 او سویچ 3 دواړه انټرفیس کیږي د نت 0/0 کیږي د نت 0/1 انټرفیسونه موږ سره په ډیزیګنیټډ مطلب فارورډینګ حالات کې شو ولی زکه چې د سویچ 3 بي پی ډي یو د سویچ 2 په پرتله کمزور ده نو سویچ 2 د سویچ 3 بي پی ډي یو په ساده ډول ځان سره څنګه کړی په نظر کې ونیسي یا اګنور سویچ یا سویچ 2 سمپلی اګنور سویچ 3 بي پی ډي یو نو د سویچ 2 ګیګا ایترنت 0/0 او همدارس سویچ 3 ګیګا ایترنت 0/1 دواړه په فارورډینګ سټیټ کې سي نو دلته تاسو وګورئ دا یو غټه ستونزه ده دلته وګورئ د سویچ 3 ګیګا ایترنت 0/1 او د سویچ 2 ګیګا ایترنت 0/0 دواړه څنګه شي په فارورډینګ او دلته موږ سره په نتورک کې څنګه شو وی هاف لوپ ان سویچ 1 سویچ 3 او سویچ 2 له سویچ 1 نه به میسج راځي سویچ 3 له سویچ 3 نه به میسج ډایرکټ زی سویچ 2 له او له سویچ 2 نه به ډایرکټ زی سویچ 1 نه نو دا موږ سره یو سرکل راوند شو مطلب یو لوپ رامنځته شو په دې شکل باندې وګورئ د سویچ 1 نه ته یو براډکاسټ فریم راغی صحیح ده دغه فریم چیرته لیږل کیږي سویچ 2 ته کله چې سویچ 2 ته ولېږل شي خو دلته دغه لینک یونی ډایرکشنل شو مطلب برکن شو صحیح دا یو ستونزه ورته فزیکل ستونزه ورته واقع شو او دا یونی ډایرکشنل سټیټس لاړه صحیح ده کله چې دا یونی ډایرکشنل سټیټس لاړ سویچ 3 دغه خپل ګیګا ایترنت 0/1 کوم انټرفیس دی دا شل سکند انتظار کوي چې بیرته دغه لینک ان یونی ډایرکشنل سټیټس لاړ شي مطلب دغه ستونزه حل شي چې حل نشي تر شل سکند پورې نو دغه د خپل انټرفیس ډیزیګنیټډ حالت لبي صحیح ده نن ډیزیګنیټډ نه ډیزیګنیټډ حالت لبي او بل اخره په نتورک کې دغه سي لوپ رامنځته کیږي صحیح ده کله چې لوپ رامنځته شو نو دا موږ سره یو غټه د په نتورک کې یو غټه ستونزه ده صحیح ده نو دا د لوپ په دغه نتورک رامنځته شو دا یو غټه ستونزه که د دغه ستونزې د حل لپاره موږ څه کولی شو د دغه ستونزې د حل لپاره موږ لوپ ګارډ څخه استفاده کوو وروسته راځو د دې په سلوشن باندې غږیږو کله چې لوپ ګارډ فعال وي او د مکس ایج پورټ 0 ته راښکته شي نو دا به ډیزیګنیټډ پورټ نه ګرځي او فارورډینګ حالات ته نه انتقالیږي نو د دغه ستونزې د حل لپاره چې په دغه نتورک کې لوپ رامنځته شي او دغه لینک یونی ډایرکشنل حالات لاړ شي صحیح ده نو د دغه ستونزې د حل لپاره موږ څه استفاده کوو لوپ ګارډ استفاده کوو کله چې موږ لوپ ګارډ مطلب فعال کړو او د دغه پورټ مکس ایج ټایمر هم 0 ته راښکته شي نو په دې صورت کې به دغه پورټ ډیزیګنیټډ حالات لا نه ګرځي اوس که وګورئ تاسې هلته په ستونزه کې موږ ولیدل چې دغه پورټ ډیزیګنیټډ حالات له لاړه صحیح ده خو که چیرته موږ په دې باندې لوپ ګارډ فعاله کړو دا به ډیزیګنیټډ حالات لا نه ځي او څنګه کیږي فارورډینګ حالت ته به دغه میسج به څنګه کیږي په دغه پورټ باندې نه فارورډ کیږي البته دا په همدغه سي نن ډیزیګنیټډ یا بلاکینګ حالات کې پاتې کیږي خو په هغه صورت کې چې موږ په دې باندې لوپ ګارډ فعاله کړو دا بوت به په لوپ انکنسسټنګ حالات ته څنګه کیږي داخليږي مطلب دا چې معنی دا ده چې پورټ موقتی ډول باندېږي ترڅو لوپ رامنځته نشي کله چې موږ تاسو لوپ ګارډ په دې باندې څنګه کړو فعاله کړو لکه څنګه چې بروکن یا لوپ انکنسسټنګ حالات د روټ ګارډ د سرغړاونې له امله فعالیږي همداسې دا حالات هم پورټ بندوي لکه څنګه چې موږ تاسو روټ ګارډ پاک لغږیدلی و چې کله چې موږ تاسو یو نن فیمولر سویچ په یو انټرفیس باندې یو دم نه غیر قانوني کنیکټ شي په هغه انټرفیس باندې موږ روټ ګارډ فعاله کړی وي نو هغه څنګه کیږي ناڅاپي په هغې باندې په هغه انټرفیس باندې حمله کوي او ډاون کوي یا صحیح ده نو په همدې شکل باندې لوپ ګارډ هم دغه پورټ څنګه کوي بندوي ډاون کوي یا نو دا چې د روټ ګارډ او لوپ ګارډ څه شی دی او دا د یو بل سره کوم ریلیشنشپ لري پر اډوانس سلاید کې تاسو څنګه لوستي دي دا البته د یو بل وایس ورسا اپریشن تر څنګه مطلب معکوس اپریشن تر سره کوي
په دواړو حالاتونو کې پورټونه موږ سره څنګه دي اپ حالات. کله چې د دې CLI موږ وګورو نو دغه پورټونه موږ سره په اپ حالات کې وي، خو STP دا دواړه پورټونه بیا هم څنګه کوي بټ STP بلاک اټ. دا STP دغه پورټونه څنګه کوي بلاک کړي وي. خو بیا هم وګورئ په ساده شکل دغه لینک څنګه شو لاړه یونی ډایرکشنل حالات لاړ صحیح ده، او دلته د ګیګا ایترنیټ 0/1 انتظار کوي مکس ایچ ټایمر 20 سکند انتظار کوي ترڅو بیل ته روغ شي صحیح ده. کله چې بیرته روغ نشي دا صفر لاړه او په دې باندې موږ لوپ ګارد فعال کړی وي صحیح ده، نو دلته دا لوپ ګارد د مکس ایچ ټایمر څخه وروسته ډایرکټ څنګه چې صفر لاړ شي نو دغه لوپ ګارد ډایرکټ خپل عمل تر سره کوي او دا څنګه کیږي بروکن یا لوپ ان کنسیسټنټ حالت لڅنګ کی انتقالي ترڅو دا ډیزیګنیټډ حالت ته پرې نږدې وروسته د مکس ایچ ټایمر ختمېدو څخه. خام کچیرته بروکن پورت یا لوپ ان کنسیسټنټ حالت کې چې کوم پورت ته بیرته BPDU ترلاسه کول پیل کړي نو دا به په اتومات ډول بیرته څنګه شي انیبل شي، بیرته فعال شي. خا لوپ ګارد سولوشن باندې بیا هم غږیږو. لوپ ګارد کین انیبل ان 2 ways. موږ کولی شو لوپ ګارد په دوه لارو باندې انیبل کړو چې یو موږ سره پر پورت د یو معلوم پورت په تر باندې چې هغې لپاره موږ سپیننګ ټري ګارد لوپ کمانډ څخه استفاده کوو، او بل ډیفالټ دی چې په د یو کمانډ په تر باندې په ټول پورټونو باندې هغه فعاله کړو، هغه موږ سره سپیننګ ټري لوپ ګارد ډیفالټ دی. که چیرته ته وغواړې په ځینې وخت کې ضرورت پیدا شي چې ته لوپ ګارد غیر فعاله کړې نو دغې کمانډ څخه استفاده وکړه وروره چې سپیننګ ټري لوپ ګارد. خو اوس راځو لوپ ګارد په CLI کې لولو چې دغه اپریشن چې موږ ترسره کړ څنګه کولی شو چې CLI کې وګورو چې څه پېښ شوي دي. موږ چې په سپیسیفیک انټرفیس باندې لوپ ګارد فعاله کوو نو دلته تاسې وګورئ زه ورته لیکم انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 او سپیننګ ټري ګارد لوپ بیا ورته لیکم چې 2 شو سپیننګ ټري انټرفیس ګیګا ایترنیټ 0/1 ډیټایل. کله چې ما دا ورته ولیکل لاندې تاسو په هایلایټ شوي ټکسټ کې وینئ چې دلته لیکلي دي loop guard is enabled on the port. او کله چې ما په ډیفالت ډول دا فعاله کړه سپیننګ ټري لوپ ګارد ډیفالت نو تاسې به دلته وګورئ فقط هماغه ټکسټ کې هماغه ماته راکړی دی، مطلب آوټپوټ یې ماته هماغه راکړی دی، خو لاندې په هایلایټډ شوي ټکسټ کې تاسې وګورئ چې لوپ ګارد از انیبل آن د پورټ ډیفالت. په ډیفالت ډول باندې دغه لوپ ګارد څنګه دی انیبل شوی دی. ډیفالت مطلب دا دی په ټولو پورټونو باندې د سویچ څنګه دی دا فعاله شوی دی. ښه دلته تاسې وګورئ که چیرته دغه د سویچ 3 ګیګا ایترنیټ 0/1 پورټ چې ته لاړ شي یوني ډایرکشنل حالت ته لاړ شي نو د دې په CLI کې موږ سره دغه ډول یو معلومات څنګه شي جنریټ شي. لیکلي دي لوپ ګارد بلاکینګ پورټ ګیګا بیټ ایترنیټ 0/1 صحیح ده، او لاندې وګورئ د انټرفیس ګیګا بیټ ایترنیټ 0/1 سټیټوس د دغه څنګه دی بروکن دی، مطلب دا بروکن شوی دی، زخمی شوی دی په پښتو کې چې موږ ورته وایو. دغه سټیټس چې دی بلاک حالات کې دی، مطلب لوپ ان کنسیسټنټ حالات کې دی صحیح ده. کله چې دا بلاک دغه حالت لاړه نو په دې صورت کې دا بیا له هغې نه وروسته مکس ایچ ټایمر څخه وروسته که چېرته مو لوپ ګارد فعاله کړی و نو دا ډایرکټ څنګه کېږي همدغې بلاک حالت کې پاتې کوي. که چېرته مو لوپ ګارد نه و فعاله کړی نو ډایرکټ دا ډیزیګنیټډ حالت له ځي او بالاخره په مونیټور کې به مو لوپ رامنځته شي. نو کوشش وکړئ چې لوپ ګارد فعاله کړئ ترڅو یو لینک کې فزیکل موضوع ستونزه رامنځته شي، مطلب یوني ډایرکشنل حالت ته لاړ شي نو ډایرکټ به هغه لینک څنګه کړي بیرته ترڅو چې ډیزیګنیټډ حالت ته لاړ شي نو هغه به نن ډیزیګنیټډ حالت کې پاتې شي. او کله چې دغه موضوع موږ سره څوک حل کړي مطلب اډجسټ یې کړي نو دلته به په دغه لکه څنګه چې تاسې هایلایټ شوي ټکسټ کې وینئ دغه ټکسټ په موږ سره څنګه شي جنریټ شي وروسته دغه ستونزې له حل څخه. لوپ ګارد ان روټ ګارد. اوس راځو لوپ ګارد او روټ ګارد په هکله پوهیږو چې آیا لوپ ګارد او روټ ګارد دواړه یو ډول اپریشن ترسره کوي که نه. موږ تاسو ته لوستي چې روټ ګارد هم موږ سره دغه پورټ ډاون کوي او لوپ ګارد هم موږ سره څنګه پورټ ډاون کوي، خو آیا دواړه په اټ ا ټایم یا سیم ټایم کې موږ کولی شو چې په یو پورټ باندې دا کنفیګر کړو که یا نه. اوس راځو په همدې باندې غږیږو. دا دواړه لوپ ګارد او روټ ګارد په یو پورټ کې په یو وخت فعالېدی نشي. ولې؟ ځکه روټ ګارد هدف لري، ګورئ روټ ګارد هدف لري چې ډیزیګنیټډ پورټ له دې څخه منع کړي چې دا څنګه شي روټ پورټ شي
صحیح ده. روټ ګارډ دغه هدف صحیح ده. او لوپ ګارډ هدف لري چې دغه نن ډیزیګنیټډ پورټ چې لکه څنګه تاسو دا وینئ ګیګا د 0/1 ده یا روټ پورټ صحیح ده لدې څخه منع کړي چې ډیزیګنیټډ پورټ شي. صحیح ده. کله چې ډیزیګنیټډ پورټ شو نو پوه شه چې دلته مونږ سره په دغه نیټورک کې لوپ رامنځته کیږي چې ډیزیګنیټډ شو په تدیر په شکل باندې په دې کې به دغه میسج څنګه شي د سویچ 3 نه سویچ 2 ته فارورډ شي او د سویچ 2 نه به سویچ 1 ته او د سویچ 1 نه بیرته سویچ 3 لري شي او بل اخر به لوپ رامنځته شي. نو تاسو وګورئ دغه لوپ ګارډ او روټ ګارډ یو له بل سره معکوس یا وایس ورس اپریشن تر سره کوي لکه څنګه چې په ټیکسټ کې لیکلي دی ټیکسټ تاسو فکر وکړئ نو دا یو بل معکوس اپریشن تر سره کوي. نو په دې صورت کې موږ نشو کولای چې دواړه په اټ ټایم په سیم پورټ باندې مطلب په یو پورټ باندې په سیم ټایم کې نشو کولای چې دا دواړه کنفیګر کړو. که په یو پورټ باندې موږ لوپ ګارډ تنظیم کړو او بیا په همدې پورټ باندې موږ روټ ګارډ هم تنظیم کړو نو لوپ ګارډ به په اتومات ډول بند شي. مطلب که چیرته موږ لوپ ګارډ په یو پورټ باندې دلته تاسو وګورئ موږ تنظیم کړو او هغې نه وروسته په همدغې پورټ باندې موږ روټ ګارډ تنظیم کړو نو بالاخره هغه لومړی چې کوم په کنفیګریشن موږ کړی دی هغه به څنګه شي ختم شي او وروستی چې کوم دویم ځل کوم کنفیګریشن موږ کړی دی هغه به څنګه شي فعال شي. مطلب روټ ګارډ به څنګه شي په دې باندې فعال شي او لوپ ګارډ به په اتومات ډول بند شي. د بندیدلو لپاره کوم کمانډ به تاسو نه کاروئ دا په خپله اتومات ډول دا څنګه کېږي بندوي. که روټ ګارډ په ډیفالت ډول پالوي هلته مې تاسو ته یو سپیسیفیک انټرفیس باندې خبره وکړه خو دلته که روټ ګارډ په ډیفالت ډول فعال وي او بیا تاسو په یو پورټ کې روټ ګارډ تنظیم کړئ نو په هغه پورټ کې به لوپ ګارډ څنګه شي غیر فعال شي. نو هدف دا دی چې لوپ ګارډ که چیرته تاسو په ډیفالت ډول په یو سویچ باندې څنګه کې فعال کړی وي او له هغې نه وروسته تاسو روټ ګارډ تنظیم کړئ نو لوپ ګارډ هغه کنفیګریشن به په اتومات ډول څنګه شي غیر فعال شي. نو ډېره مننه چې زموږ لیکچر مو تر دې ځایه تعقیب کوشش وکړئ چې زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ لایک پرې وکړئ کمنټ پرې پرېږدئ او همداراز ویډیو له اړوند پښتنو خویندو او ورونو سره شیر کړئ. نو په بل راتلونکي لیکچر کې چې زه عادل سادات له تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په لایزه لفظ سپارم د یو سوکاله پرمختللي او د په ټکنالوژۍ باندې د سمبل افغانستان په هیله. الله حافظ.